سلام علیکم جی خیر رو رخی خیر دی سنگا بچونگڑی تیار دی ناوا تیار دی کم دی تنگ دردو زبا زبا نری پول خواتا بس در زمان در روانی مخا صحیح دی صحیح دی اوکی جی اسلام علیکم مددگار بشی کنا مددگار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسرور ساسو ملگرے طاہر خان دا لٹل ہیرو بتا سو پیجن دو یو ویڈیو تقریبا یو ہفتہ مخ کی معاشر کڑی وا چا سره چی انڈی وی واغه خرسول پدی بڑخیل بازار کی بعد ما دا نمبر پختنو کڑا الحمدللہ نمبر پیدا شو دا رحمان بچی سر سرا دا غی وڑو کی خور ہم دا رحمان جلد کی وے کلا انڈی خرسول نو سره دغه یو غرض د وجنا کزو چرت درې سلو سو روپیو غټم او په دې باندې ځنه دواې نه خلم ځکه چې دې په شیرګړ کې او ډاکټر دې داغې د سکین علاج کوي زما د اخر چې صرف رحمان بیمار دی خو رحمان سره سره دغه وړه خورکه هم بیمار ده رحمان څنګه یې صحت ښه دی او چرت روانې اوسو ډاکټر ل روانې ته خو بیا نه ته لال تکارلا نه پرې خو دو دې ولې دې پرې خو دو علاج دې شروع شو او د خور نه یې سم دی عمره تو څنګه یې شهادت دې ښه دی خا رحمان ته لاسونو خو په مخ د شپې خو کسان نور دې ستاسو لاسونو دا د رحمان د سکن مسله ده تاسو ګورئ خله د ماشومو د ماشومې دا وجود تاسو دې دوزو ته دوته ما دا لټل هیرو ولي وي لټل هیرو مې ته دې وجنه وي چې په دې دونه کم عمر کې د هیروګانو کار کوي د هیروګانو کار څنګه چې د خپل خور د پاره د خپل ځان د پاره دغه بازار ته بوتو او کله به اندي خرڅولې کله به پونه خرڅولې چې صرف ما ته لاګي ډېرې پیسې راشي ځکه چې د پلارې غریبي د پلارې ځان خپل رشکه چلے چې ما ته لاګي ډېرې پیسې راشي زه به خپل علاج او د خور علاج وکړم الحمدللہ د دوغه ویډیو مونږ کړه بیا زموږ کوم ملګری دی زموږ کوم ټیم دی مونږ دا فیصله وکړه چې د دو علاج دی د کوم ډاکټر نه کې هغه زګی ته وسرونګ په خپل زو د ډاکټر سره په خپل ملاقات کو د دوی چې سونه علاج دی د سونه کورس ان شاء الله هغه برپور کوشش پی زمو چې مونږ ول د خپل ټیم ساید نو کو او ماشم زوم سره لوس کړی دی والي سه به هم سره لوس کړی دی چې ان شاء الله د بنور غ کار نه کې په بازار کې بده انډیا پونه نه خرڅی او دې کوم د علاج د بارتلو ان شاء الله علاج به یې هغه بوس فری او تاسو ته دعا کوم چې دا لټل هیرو الله زمون خکی بشی کنا طاهر خان در توای چی تیار بشی کنا د خوارو د بی وسو مددگار بشی کنا طاهر خان در توائی مددگار چی دیار بشی کنا دخوارو ندی بسو مددگار بشی کنا بشی کنا در توائی دولت او پتا قدی غرور مکا و انسانا سانا خدمت دا انسانیت پا مونگا فرض دے نادانا نادانا دولت او دی غرور مکا و انسانا خدمت دا انسانیت پا مونگا فرض دے نادانا پستون زو کی دخوار اولس پکار بشی کنا دا ماشوم او دا ماشوم دوار رول او خور دی دا مال تقریبا پا 2017 کی پڑو منی زلا غلی دا غی نمخ کم دوی علاج کردے مختلف ڈاکٹران نا او سلو کل علاجم کردے دی دوی تا دا کم تکلیف چه دی دا انٹی امیون دی کم چې زمونږ د قوت مدافعات ته د کمزورتیا د وجې کومه بیماری کېږي د هغې د وجې نه دوی ته دا یو خاص مسله د سکن
سبھی مارے دا سیدھی چاغا ٹریٹیبل یعنی علاج کی دن کی دے اس کی اور بلی مکمل ختمی دن کی بیماری دی ددوی دا بیماری دا سی بیماری دا چھ دا مکمل ختمی دن کی نہ دا بلکہ دا علاج کی دن کی دا دوی با علاج کی دوی بخا مخا دوائن استعمالی نو چھ دوائن استعمالی دا غی سر بدا دوی گزار کی گی دوی علاج علماء کھڑے و دا مرسل خشوی و خود درے کلمخ کی دوی راغلی و غی نفس بی ندی راغلی غی سر خاطر خواہ فیدہ شو لت او پتاق دی غرور مکا و انسانا خدمت دا انسانیت پا مونگ فرض دے نادانا پستن زو کی دخوار اولس پکار بشی کنا مددگار خان در توائی چی تیار بشی کنا دخوارو مددگار مددگار بشی کنا رحمانہ آگا بالٹی وہ جی مات کے خا مات پہ کے اور اسپتال تمخ کے راغل ہے اسپتال سے ہی دے گزارے دے اس رکھی گی نوانڈی خوب نوری نہ خرسے ہاں پخا خبر ادا علاج بکے خز بھی خبر سے خ ان شاء اللہ ساسم ڈیرا شکریہ ادا کم اور دغ شانتی واڑ کا چر تو ہمیں نہیں دا یو رحمان نہ دے پدیلار کو سو کی بتا سو ضرور باندې سو واڑے نه دا واڑ بالکل میں اگنور کو جزا کلا نو اخدا مظلومانو سرم راستا کول غواڑی غواڑی دخ پلو معذورانو ہم پختنا کول غواڑی غواڑی ننو اخدا مظلومانو سرم راستا کول غواڑی دخ پلو معذورانو ہم پختنا کول غواڑی دہ چاپ مخ مسکا دہ چا قرار بشی کنا مددگار خان در زبائی چی تیار بشی کنا